درود شریف اللهم صل علی سیدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه وصلى الله على النبي الأمي وصلى الله على النبي الأمي الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب رونو یو خصوصی دعا مطالبه در نکم خود زرنا با آمین وای ور باندې ان شاء الله الله رب العزت هغه وخت کې باز دعاګانې چې پاغي کې ذکر بل جهر یا امین بل جهر ویل چې خلق له مانزه کې تکلیف نو هغه به منع د پنځ د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه نو زمونږ استاد دی وخت کې اوس خطبه ده خطبه ختم شو نو د زرنا را سره امین وای خو حمودا یا الله یا رحمان یا رحیم یا ارحم الراحمین الله زمونږ د ټولو کامل ایمان نصیب آمین یا الله زمونږ د ټولو کامل ایمان نصیب آمین الله کریمه دا بیان چې چا دلته اوریدو نور بار ملکونو کې اوري الله کریمه ټولو ته په اوریدو باندې خدایا سره زمونږه د دواړو جهانو خوشاله نصیب وګرځي آمین الله کریمه سمره مېلمانه راغلی الله خدایا زمونږ دی مدرسې ته په کم نیت راغلی خدایا دو ټولو نیتونه خالص د خپل رضا وګرځي آمین یا الله د حرمینو شریفینو ملاقاتونه مو نصیب الله بار بار مو د حسن ابن علی سلام نصیب الله بار بار مو د فاطمه الزهرا رضی الله تعالی عنها سلام نصیب الله بار بار مو د سید الشهدا امیر حمزه سلام نصیب الله د امیر المؤمنین سیدنا ابا بکر صدیق رضی الله تعالی عنه سلام مو نصیب الله د سیدنا امیر المؤمنین عمر ابن الخطاب رضی الله عنه سلام نصیب دعا وکي الله د دې مدرسې ضرورت د خپل خزانو نه پوره کړي دعا وکي الله کریمه دې مدرسې ته زما ټول مشران ما ته ټول معزز دي زما ځوانان ما ته معزز دي زما میلمانه ما ته معزز دي بالخصوص هغه سپینګری چې هغوی په دې دعا کې ځان ته شفا ګوري الله د زړونو بیماران دي خدایا د شکر بیماران دي الله کریمه نورې بیماری دي تا ته پې علم دی زړې دی تور زړه دے هر قسم بیماری نه چوی الله کریمه خدای د خپل حبیب صلی الله علیه وسلم د برکت الله ټولو بیمارانو ته شفا کامله عاجله نصیب یا اے مولا اے کریم ربا خدای سوګ د زړونو بیماران دی الله کریمه رګ خودستا په حکم باندې چلیږي دا به کوم خبره چې وینه ودرېږي رګ بنشي یا الله دا هر سستا په حکم کیږي الله د زړونو بیمارانو ته سره زمونږه شفا کامله عاجله نصیب الله کریمه دې مدرسې ته الله زمونږ ملګرو چې ستاون کړي الله د زکات په شکل باندې د صدقاتو په شکل باندې مخ کې جمعه باندې اعلان کړو الحمدلله ثم الحمدلله زما دا یقین دی چې دې مدرسې معاونین ټول مخلصان دي کاملان دي خو به هر حال مونږ باندې یاد دهانی په کار ده چې تاسو ته وکړو زمونږ د مدرسې ما تاسو ته وړاندې خبره کړې وه زمونږ ضرورت دی او مونږ باندې قرضونه دي دې سره تعاون وکړئ مدرسه خپله آباده کړئ دا مدرسه ستاسو مدرسه ده الله مونږ ته د خدمت توفیق را نصیب کړي الله څومره مرګرو چې څه قسمه زکات ورکړې الله په لکونو باندې خلقو تعاون وکړو الله په زرګونو تعاون وشو الله کریمه کچا لکونه کړې الله هم ته نعم البدل د لکونو په اربونو ور نصیب کړي کچا زرګونه کړي په اربونو بدلې ور نصیب کړي الله د چا به خخته یو راوړلو د چا به پیسې ورکولو چا به ورکړي الله خدایا څوک مدرسې ته لنګر راوړي هغې دپاره خرچه راوړي خدایا دواړه جهان خیسته کړي اوس زمونږ یو حاجي صاحب هغې مدرسې ته سلنګر دپاره سامان راوړو زمونږ یو حاجي صاحب حیات آباد نه بلا مدرسې دي خدا د دوی یو اخلاص یو مینه ده سار وختي قسم دی مونږ په جمین آباد کمبل ځان نتاو کو هغه جمین آباد په یو غریب گاڑی کې بوجه را چولی دلته راوړي مدرسې ته وغورځي قسم دې ګدنوم ته پوستو کې نوم نخی مونږ وی الله څوک چې استاد حبیب دې مدرسه کې څه قسمه سودا کوي الله ته ورته نعم البدل ور نصیب کړي الله چا چې دې مدرسه کې څه قسمه تعاون کړي د شګي د خختي د
د نقدو پیسو الله د سیمټو په شکل الله کریمه د مشورې په شکل الله د دوالو جهانو خوشحالي نصیب وګرځي. الله سمره مرګری راضی زمونږه شب قدر زمونږه رور هغه تکلیف برداشت کړي هغه د دې بیان اشاعت کړي د الله د رضا د پاره. الله زمونږ د امتیاز رور زمونږ د ایاز جی سب نور مرګری چې د دې بیان دنیا ګډ ګډ ته ورسول رب العالمین څوک چې دا بیان اوري الله دا غوی د پاره او زمونږ د پاره د هدایت ذریعہ وګرځي. او دا دربان یقینا زیر در کوم د مخکې جمعه باندې جمشید په نوم باندې غالبا نامه وه هغې 25,000 روپۍ 35,000 روپۍ تقریبا مدرسې ته رالیږلی وې. نو ګوره کویت کې نه لیدلی نه کتلی دا د دې بیان په وجه باندې د نورو ملکونو نه ملیشیا نه دارنګ چې کوم دی د یورپ ملکونو نه مسلمانان رابطې کوي. نو رب کریم زمونږ دې بیان کې اخلاص شامل حال کې الله د ریا کبر غرور نه مو وساتې او الله د خپلو علماء دیوبند په نقشه باندې مروان کې الله د شاه اسماعیل شهید رحمت الله علیه بیان کې چې کوم اثر او الله هغه اثر زمونږ بیان کې پیدا کې. الله زمونږ د خپلو اساتذه کرامو چې د چانه مو علم حاصل کړي شیخ العرب والعجم مولانا محمد حسن جان المدنی او زمونږ روحانی پیشوا د پیر سباق بابا جی صاحب الله د والدینو په شمول زمونږ او د دې حاضرینو د مشرانو په شمول په قبرونو باندې انوار را اوره زمونږ د ټولو الله په آخر وخت کې دا کلمه نصیب کې لا اله الا الله محمد.